اللهم اغفر لي ولمن قال ويقول لا إله إلا الله محمد رسول الله إنا لله وإنا إليه راجعون ارحمهم برحمتك يا أرحم الراحمين. دا ځای د افغانستان یو خاوره ده. تاسې د دې خاورې بچیان یاست. ټول افغانستان یو کور دی. دا جدایي نشته په مابین کې. موږ ستاسو حاکمان نه یو، ستاسې خادمان یو. زه خپله بنفسي دا مې په خوله چې درته وایم په زړه کې مې هم دغه رقم ده. نو خو فرق شته په انسانانو کې. یقینا ما ځان د دا خلکو حاکم نه دی بللی، ما خادم بللی دي. او د الله سره راضي یم چې څه په خوله وایم هغه په عمل کې هم کوم. الحمدلله. نو تاسو ته یو اطمینان درکړو چې کوم مشکلات معاون صاحب محترم بیان کړله، دا په تدریج باندې انشاءالله کېدلی شي چې ستاسو ټول مکافات انشاءالله موږ اجرا کړو. که د چا کور خراب شوی وي، یو خو د انسانانو بدله څوک نشي ورکولی. هغه هم د الله د جانبه شوې ده، ځکه د انسان خو یو ډېر هغه قیمت نه لري. هغه دا دغه نه لري چې وایي دغه نشه راسره وکړه نو زما د دې شهید یا زما د دغه کور چې کوم دغه شوی دی نو دا به په ده پسې هغه نه کېږي. هغه دې تاسو ته الله پاک صبر درکړي. او بل دا نظام چې الله پاک موږ تاسو ته راکړی دی، دا داسې یو نظام نه دی. تاسې وګورئ په دنیا کې داسې نشته. تر امیرالمؤمنینو څخه رانیولې ما تاسو ته وویله لکه د ادنا عسکرو پورې، هغه ټولو سره داسې یو ذهنیت و فکر دی چې دا یو داسې نظام دی چې هېڅ یو تفرق و یو قومیت یو منطقه پرستي دا نشته پکې. نو خدای پاک دې موږ تاسو ټولو ته دغسې یو فکر عام راکړي او الله پاک دې موږ تاسو ته د دې نظام د ملاتړ ښه ذهنیت ښه فکر نور هم راکړي چې د دې خپل نظام ملاتړ وکړو پر هغه طریقه باندې، پر هغه دغه باندې چې څنګه الله او د الله رسول موږ تاسې امر کړي په هغه دغه باندې. نو د دغه تکالیفو په دغه کې بس تاسو ته دې الله پاک اجرونه درکړي، الله پاک د شهداو شهادت قبول کړي، الله پاک زخمیانو ته عاجله شفا ور نصیب کړي. وما علينا إلا البلاغ.